Bismillahirrahmanirrahim. Zunan Tamalakand district awam ta mukhatib yam. Zamanum Muhammad Zishan de kutas ugura chi kam amno aman hawale sara kam masail rawan di pade district ki tadbo hafto na parais tadal de kiso 18 18 puri chi de no katlun shwi di پدې کې زمونږه آداب سران دی هغه چې زمونږ سره دلته کې چې دیت نه پرې کې مداله کومګه چې دینو لکه په 15 کسانو باندې 50000 کورونه لکه نشو دغه کولای ساتاله نو پدې کې مونږ جی یو ریټ پټیشن داخل کړی دی یو ریټ پټیشن تیار کړی دی چې دا به مونږه سبا چې دی په پېښور های کورټ کې دا ریټ پټیشن مونږه پېښ دغه کو داخلو چې پدې کې مونږه چې پدې ریټ پټیشن کې مونږه لکه پدې کې چې کوم پولیس ریګولر اکټ چې په ملکن کې دی هغه دغه شي ځکه چې نن ته د ډیسټریکټ پولیس چې دی نو ضرورت دی تاغه مين وجه دا لږ چې لکه ته زمونږ ته ډیسټریکټ چې دی نو 3,944,000 پورې 4,500 پورې زمونږ نه پری ریکوایرډ دا خو زمونږ ډیسټریکټ کې 900-800 دا په بل زمونږ سره دا ډیسکریمینیشن دا لري چې په پورا ډیسټریکټ پورا پروینس کې په پورا صوبه کې چې دی څونه ډیسټریکټس دي الته کې دي نو الته کې پولیس دي خو واحد یو ملکن ډیسټریکټ دی چې په ملکن ډیسټریکټ کې لیویز دا او پدې کې تاسو ګورئ اسټډیو سټډیو هم دا سپیشل برانچ هم دی انټرکرپشن هم دی ته دنیا ته پولیس نورې محکمې دلته کار کوي خو واحد یو پولیس ګور اکټ چا غنه نه ناپیس کیږي پدې کې تاسو وګورئ چې کم آئینی ترمیم شاوې دی 25th امندمنت 25 آئینی ترمیم کی دا فاټا او دغه ختم شوی دا تاسو د دې سره تاسو د خوکه چې په وزیرستان کې پولیس راغلي دي یو پولیس الته کې روغله پولیس راغلي دي په باجول کې راغلي دي په ملکند کې نه راغلي جو ملکند کې کم عدالتي نظام دی ته شروع نه دی دا زموږ سره ته ملکند سره او ملکند عوام سره دا یو ناروا سلوک کیږي نو موږ کم نوجوانان چې دي پدې کې چې کله دا زموږه لا پولیس اک دلته ناپیک شو پدې کې به زموږ سره په زورګونو باندې دا نوجوانان چې چا چې رسم کړی چا چې دوه رسم کړی دي هغه به راشي پدې کې به زموږ سره پدې کې پولیس کې ورتي وشي یو روزګار مکمل ملو شي بل چې زموږ لیویس چې کم دي لیویس نوجوانانو سره دونه دغه نشته دونه لوجستیک سپورټ دونه سو فنډز سره نشته نه دوسر سو ټرین فورس شته نه ته دوسر سو ایجوکیټډ چې کم دغه دي افسران دي هغه نشته دي نو پدې وځي چې دینو دوه لک کم چې امن امانه والے سره دغه دي پدې کې دوه ناکام دي مونږ وایو چې دا لیوی فورس تی ریګولر پولیس ته واوړلی شي پدې کې زو ټول ملکن عوام نه خاص تر نوجوانانو نه کم چې ځوانان دي کم چې ځوان کول دي هغه ته دا یو اپیل کوم چې تاسو زموږ سره راشه پدې مهم کې پدې کمپین کې زموږ سره اسه جوړ شي چې په ملکن کې دي ریګولر پولیس اک ناپیس کړی شي پدې کې به زموږ کم اس کم چې کم یو ته هغه ته به روزګار مکمل او شي دلته کې به یو سرو سټرکچر راشي یو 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 خنظام راشي نو تاسو ټول ته ملکند عوام ته ملکند ځوانان ته یو پیرز بیا دا اپیل کوم چې تاسو زموږ سره په دې کمپین کې حصہ واخلئ چې مونږه په کلی په کلی بازار په بازار کور په کور باندې بداوږه دا مهم چلاو چې ملکند ته دی پولیس راکړی شي او په دې کې به ان شاء الله تعالی سبب مونږه په پېښور های کورټ کې پیښ کیږو مننه جی المهران میگا مارٹ المهران میگا مارٹ درگاہی بازار چرته چتا ستا د ژوند ټول ضرورتونه د یو چتلان دی ملاوي دلی شي مثلا د زنانو د نارینو د ماشومانو کپڑے بازار او د خوراک ټول سیزونه بتا ستا په خریټ ملاوي نو ایڈریس یاد ساتي المهران میگا مارٹ مین جی ٹی روڈ درگاہی بازار رابطہ نمبر یہ دے 03443838370